او موږ مخکې د سیاست سوبیر د اکل به هوښیار سره صدا غننه کړې د دې بیماری علاج لپاره ته چا چلورلې ته چا دروازه وټکولې زه د نور الحق سیب دا واره نه نور الحق خو موږ مذهبي عمر وزیرم دې ها به تاسو ډېر مدد کړې یار والا چې د مدد نشي د لاس یو نیو مراویس ما ماته وزات په موږ را وری نه زه چې واره نه مو ته کاغذونه کې خود ته دلته ورغلې وې کوم کې جدا دې زه دلته هغه ته مرګلې مو ملو دلته مرګلې مو اسلام آباد کې څو ګرځم بیا وسره په دات کې ميدو کارخانو کې چې سره ملاک شمه کاغذونه می تکي خود مال دا ولدا سري مال دا زما یو زوی دا غبل ټکې سره دی ماشوم دی وښت میشت دی او دې موږ سره سمه دته کو چې د سرکار سشې سرکار کو دي شهر له سرکاري کا نو مخې بل تر تواړې دا خو زما وسنه به بل کاست وی له خلکو دې دغه وخت درخواستونه وخت د ایرپور نو کاري درخواستونه هم ته وخت او د نادرین ته وخت د ټویلونه د پاره هم ته وخت او بس بیا ماته ته باروزه زبد تاسو مې درخوا دې بار مطلب لګه د خلکو د ټویلونو او د ایرپور د ټور نو کورو غمر سره خو ستاد بچي غمر سره نو چې ته بچي علاج لپاره پیسې درکړې وي هغه د خبره ده چې بچي داز مونږ د پسترګو کې څوک سترګیا شي کنه اغلا کار کوي خمنګ ټول مرفزان مې زکه مختکړه چا بچا به وښم دی ځل به مونږ ورغه مې وره وښه نامم لکې دا ورغه مې دلګه مونږ بل شان دی ورکو اوس خود ته مونږ لاس نس مونږ خوند راکې دامه غاسي کوشش کې شمال یا راکې تاسو خپل کار کوم لګاغه لګ حق مدان کې لګي پیسې در نګړي شتا دی بچي ژوندۍ په برقرار او ساتلې شي تاسو د ضرورت کور تاسو ته ژوند دی وي هغه دغه مونشي او 2000 روپۍ لاس کې نیولې وي باری ماته اشاره وکړه ماته دا واه ده چې موږ سره وری کې نو دامیم د بل لره خلګه مطلب د مدد سوال کوي مدد خو یو نه کله مطلب تاته د سوالګر نظر وکړه نه باندې چې کوم دې ډېر په بیزته راوېستې چې مطلب موږ باندې خو پیسې را وری کې نو او دا قصې دا قصې ورته وځي چې موږ سره وری کې نو دې لاس دې زمونږ مو د صدیقه کوم ماته زګیر لګو حساب مازګو کې ټنګ شو ستاسو مازګو کې ټنګ شو مازګو کې وښ ټنګ شو ستاسو مازګو کې مخ کې شو